هر ماسخوتن و یاد جن اخیرش پدا دا عمر ندے و دا عمر ندے دا سدو کدا دا عمر ندے دا سدو کدا او دویا سلورا شپی زندگی دا دویا سلور شپی زندگی دا او دویا سلورا دویا سلوش بی زندگی دا پہر قدم در دمرگی خپل کدا دا عمر ندے و دا عمر ندے دا سدو کدا دا عمر ندے دا سدو کدا ہر ماس خودن و یاد جن اخیرش پدا دا عمر ندے ودا عمر ندے دا سدو کدا د المقدس خیریه بنسټ قدرمن اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمن دوستانو، تاسو ته بهتره معلومه ده چې د المقدس خیریه بنسټ لخوا په 9 ساحو کې د ګرمې ډوډۍ پروګرام روان و. هغه اړمنو یتیمانانو ته مو دغه د وچې ډوډۍ زمینه مساعده کړې وه چې هغوی ته که دغه وچه ډوډۍ هغوی ته نه ورکول کېدی نو خدای خبر چې د هغوی د روژه ماتي به څه حال وای. نو دوستانو، د دغو واتو 9 ساحو د بیلو بیلو ځایونو ویډیوګانې تاسو کتلې دي. د هغو ملګرو مرستې درته اعلانوم، کومو ملګرو چې د وچې ډوډۍ په برخه کې زموږ سره د بهر هیواد نه یا په هیواد کې دننه مرستې کړي دي. یو ورور چې د بلجیم نه پرله پسې زموږ د خیریه بنسټ سره مخکې هم مرستې کړي دي او دا ځل هم 500 یورو مرسته کړې وه چې د هغې نه 40,950 افغانۍ راغلې. هغې کې 15,000 کلدارې راته یو مولوي صاحب ښودلی و چې د هغې ویډیو تاسو کتلې ده، هغه ته مو ورکړې. بقایا 40,000 افغانۍ زموږ سره پاتې شوې چې هغه مو په دغه ګرمې ډوډۍ په برخه کې استعمال کړې. د کارخانو نه یو ورور 20,000 کلدارې مرسته کړې وه. همدارنګه 6,000 کلدارې یو ورور ما ته لاس په لاس راکړي دي او 15,000 افغانۍ امریکا نه یو ورور د زکات مرسته کړې وه. 15,000 افغانۍ یو بل ورور مرسته کړې وه. 10,000 افغانۍ د لرې پښتونخوا د ګلاجي پلازې نه یو ورور مرسته کړې وه. 1.5 یورو د بلجیم نه څو مسافرو ورونو مرسته کړې وه. 10,000 افغانۍ د جلال آباد تخار نه د نیاسن پلازې نه یو ورور مرسته کړې وه. د المقدس خیریه بنسټ د اولني معاون لخوا 50,000 کلدارې مرسته شوې وه. 10,000 افغانۍ د المقدس خیریه بنسټ د دوهم معاون لخوا مرسته شوې وه. 9,000 افغانۍ یو بل ورور د بهر هیواد نه مرسته کړې وه چې هغې ورور هم زموږ د بنسټ سره څو ځله مرستې کړې دي. 1.5 لک افغانۍ جلال آباد کې یو تجار دی چې هغه زموږ د خیریه بنسټ سره مرسته وکړه او د المقدس خیریه بنسټ د رئیس لخوا 50,000 افغانۍ مرسته چې 1,65,000 کلدارې ترې راغلې د ګرمې ډوډۍ په برخه کې مرسته کړې وه. او د جلال آباد د صرافۍ د مارکیټ نه یو دوکاندار 1,00,000 کلدارې مرسته زموږ سره د وچې ډوډۍ په برخه کې وکړه. نو تقریبا 12 لکه کلدارې وچه ډوډۍ باندې مصرف راته وه چې 12,40,000 او څه د پاسه دغسې خواوشا کلدارې راغلې. نو دوستانو، د ډوډۍ روپۍ خو به انشاءالله تعالی سر ته ورسېږي. دا خو برابره مرسته شوه او برابره شوې. دا د ټولو ملګرو ته ډېر ډېر اجرونه ورکړي، د بېل بېل روپۍ د الله رب العزت ورته نیکې بدلې ورکړي. اوس زموږ سره د ماشومانو د جامو په برخه کې تاسې مرستې وکړئ چې د خیاطانو تقریبا 2.5 لکه 2,70,000 کلدارې کېږي. د هغې روپۍ زموږ سره تر اوسه نه دي برابرې. نو په هغه برخه کې را سره مرسته وکړئ. دوستانو، ستاسې مرستې به دغسې اړمنو ځایونو ته رسېږي، هغه یتیمانانو ته به رسېږي د کومو ذکر چې مخکې تاسې په مختلفو ویډیوګانو کې اورېدلی او لیدلی دی. ډېره زیاته مننه کوم هر کله زموږ سره دغسې مرستې وکړئ. مننه.